السلام علیکم سر جی دا ترس فاونډیشن سیټنا شبقدر کې کوم متاثرین دي راغوی د فورا د خوراک فیک لګیاري تیاریږي امنګه دا ترس فاونډیشن ډیر زیات شکریا ده کو چې په دې سخت وخت کې د شبقدر متاثرین الله سپر کو الحمدلله دا درې دی کدي او لګیاري فیکینګ چالو دي ان شاء الله دا فیک شنو دا چې کوم متاثرین دي اغوی ته ان شاء الله دا رسي.